ډیره سوپر پاور وظیفه ده محترم مسلمانانو. سوپر پاور به تاسو پیژنئ. سوپر پاور دې ته ویل کېږي چې دې نه بل طاقت والا وظیفه نشته. تاسو ته په پوره زندګۍ کې داسې طاقتوره وظیفه چېرته هم میلو نشي، کومه طاقتوره وظیفه چې درته نن زه ښیم. دا وظیفه تاسو په ټول عمر کې صرف یو پېره ازمه وکئ چې ستاسو ټولې پریشانۍ، ستاسو ټول حاجتونه، ستاسو ټول غمونه، ستاسو ټول تکلیفونه، ستاسو ټول ازمایښونه، ستاسو ټول بیمارۍ او هر قسم مشکلات ختم نشو، نو زه ستاسو ذمه وار یم. انشاءالله هغه به وي چې د امتحاناتو د وجې نه په تاسو باندې راشي، لیکن کم چې تاسو باندې داسې په خپله زندګۍ کې مصیبت به ټول په ټوله انشاءالله الله تعالی ختموي. کم حاجتونه چې ستاسو نه پوره کېږي، کم مشکلات په تاسو باندې ورځ ته ورځ سیوا کېږي راځي، هغه په ټوله به الله جل شانه انشاءالله ضرور ختموي. خو که تاسو ټرای په دې وظیفه یو ځل وکړه، ټرای دې ته وایي چې تاسو دا وظیفه وکئ. رجوع الی الله، رجوع الی الله داسې وظیفه د محترمو چې ستاسو غون غمونه به الله تعالی په یو ځل باندې ختموي. په یو پیره کې به ختموي، په یو ساعت کې به الله تعالی ختموي. نو که تاسو په دې عمل وکړو انشاءالله د الله تعالی نه پوره امید دی، 100% امید دی چې الله جل شانه به ستاسو هر رنګه مشکل، هر رنګه حاجت، هر رنګه مسله فورا ختموي. او ستاسو زندګۍ کې به الله تعالی یو رونق، یو خوشحاله ده به تاسو په زندګۍ کې دا تبدیلی راځي. تبدیلی خو پیژنئ که نه، څنګه چې پاکستان کې تبدیلی نه راځي، نو په دا به ستاسو په زندګۍ کې به الله تعالی تبدیلی راولي. داسې تبدیلی به وي چې ستاسو زندګي به ورسره انشاءالله روښانه وي. نو که تبدیلی غواړئ نو دا وظیفه انشاءالله وکئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېرو معزز محترم او قابل قدر مسلمانانو وروڼو خویندو، هغه مسافر چې بهر وطنونو کې د الله تعالی د ټولو مسافرو حامي او ناصر مددګار شي. الله تعالی د ټولو مسلمانانو له ډېرې خوشحالۍ ورکړي، او چې په څه باندې تاسو خوشحالېږئ الله مو په هغې خوشحاله کړه. ما یو پیره دوه تاسو ته ویلي مو چې څوک تاسو موږ سره سبقونه ویل غواړئ، قرآن زده کول غواړئ، ترجمه وایئ، دغه رنګه قاعده زده کول غواړئ، نو موږ سره رابطه وکړئ. موږ تاسو له نمبر درکړی مو، او خاص کر هغه مسافر یا بهر وطنونو کې چې څوک دي مسافر دي، نو هغوی کارونه اکثر کوي، هغوی ته ټایم نه میلاویږي، نو هغوی دپاره انشاءالله موږ حاضر یو. داسې نور څوک وي چې هغوی غواړي چې موږ انشاءالله ترجمه وکړو، قرآن زده کړو، نو انشاءالله موږ به تاسو له ټایم وباسو. اکثر وختونه زموږ په مصروفیاتو کې وي، نو دې وجې نه د ماسپښین نه واله تر ماسخوتنه پورې دا ټایمونه موږ سره اکثر مصروفه وي. نو د سحر نه واله تر 12 بجو پورې که څوک خواهشمن وي او سبق زده کول غواړي، نو انشاءالله موږ سره په دې نمبر په واتساپ رابطه وکړئ 0345 98 97 591. واتساپ هم دی، په ساده هم دی 0345 98 97 591. انشاءالله تاسو ته موږ رهنمایي درکوو، تاسو ته موږ سبقونه ښیو. او بهترین کس څوک دی؟ من تعلم القرآن وعلم، څوک چې قرآن زده کړي او بل ته یې وښیي. نو موږ به تاسو ته هم انشاءالله قرآن ښیو، زده کوو بیرته. محترمو نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه د الله تعالی ته د رجوع ده، یعنې د رجوع وظیفه ده. تاسو به رجوع پیژنئ، رجوع الی الله دا یو خاص وظیفه ده محترمو. دا به تاسو ته چا هم انشاءالله نه وي ښودلي، نن یې درته زه ښیم. په دې طریقه باندې دا وظیفه انشاءالله تاسو شروع کړئ. تاسو په زندګۍ کې چې څومره غمونه دي، څونه بېچینۍ دي، څونه پریشانۍ دي، څونه بدحالۍ دي، څونه مصیبتونه دي، څونه افتونه دي، د دې ټولو سبب چې دی نو هغه صرف یو دی محترمو. او د دې د ټولو حل چې کوم دی نو هغه صرف یو دی. د دې سبب هم یو دی او حل هم یو دی. تا ته پریشانی ده نه ختمیږي، دا پریشانی دا به د دې چې دی نو یو سبب دی یا دوه سبب دي. تا ته بېچیني ده، خوشحالي د په ژوند کې نشته، د دې یو سبب دی. تا ته پریشانی ده یا بدحالي ده یا مصیبتونه د باندې راځي یا تکالیف د باندې راځي، نو دې صرف یو حل دی. او هغه حل چې دی محترم مسلمانان هغه څه شی دی؟ رجوع الی الله، یعنی الله تعالی طرف ته رجوع کول. او د دې ټولو مصیبتونو سبب څه شی دی؟ یعنی په تا باندې بېچیني راځي، په تا باندې پریشانی راځي، په تا باندې بدحالي راځي، په تا باندې قرضداري راځي، په تا باندې مصیبتونه راځي، نو هغه د دوه وجو نه دي. لومبنۍ وجه د الله تعالی امتحان وي، هغه ډېر کم په نیکانو خلکو باندې راځي. خو د ټول نه چې غټه او عظیمه وجه ده هغه د الله تعالی نافرمانی ده. نو تاسو اوس په دې خبره ځان پوهه کئ چې
دا مصیبتونه تکلیفونه پریشانۍ غمونه دا چې راځي دا د دوو وجو نه راځي. یا خو تا نه الله ناراضه دی، الله تعالی دې خفه کړی دی، په ګناهونو دې خفه کړی، یا په خپلو خواهشاتو دې خفه کړی، یا په خپل جسم دې خفه کړی، یا په خپل اعمالو دې الله تعالی خفه کړی. صحیح شوه. یا دویمه وجه ده چې ته نیک هم یې، ته بدعملۍ هم نه کوې، ته چې دی ګناهونه هم نه کوې، نه په جسم ګناه کوې، نه په ژبه کوې، نه په غوږونو ګناه اورې، په هیڅ طریقه باندې ته الله تعالی نه خفه کړي او ته الله تعالی خوشحاله ساتلی دی، نو بیا پوه شه چې په تا باندې امتحان دی. نو دغه امتحان کې بیا ته د الله تعالی نه غواړه، بیا ته الله تعالی ته رجوع کوه چې الله دې امتحان کې مافاس کړي. مثال په طور د چا رشته نه کیږي، د جینۍ ډېره نیک ده، د هلک ډېر نیک دی، لیکن بیا هم رشته نه کیږي، رشتې راځي دوباره کټ کیږي، او دا په هر اعتبار سره دا زنانه نیکه ده، دا ګناه طرف ته نه مایله کیږي، ځان د خواهشاتو نه، د نفسي خواهشاتو نه، د هر قسم دغه نه ګناه نه ځان ساتي، نو دې کې به ستا دپاره خیرونه انشاءالله تعالی به الله تعالی د دواړو جانو خیرونه درکوي. ته هم په دقې نیکپالۍ باندې ځان اوسه، یعنې نیک عملونه کوه او انشاءالله ګناه نه ځان ساته. دویم چې کم خلک دی محترمو چې هغه یعنی په خپل جسم باندې، په خپل جسم کې چې کم اعضا ده، کو ژبه ده، کو هر یو، کو شرمګاه ده، کو هر یو څیز دی، ته الله تعالی په دې باندې خفه کړې. نو که ته 1 کروړ نه 15 کروړه وظیفې هم کې که نه، ستا به دقه زندګي وي، دقه به د الله تعالی په تا باندې یعنې دنیا تنګوي ورو ورو. ښه صحیح شوه که نه؟ نو ته وظیفې یو سیټ ته پرېږدوه، ته لومبی خپل عمل، خپل ځان، خپل اخلاق، خپل معاملات، خپل په جسم باندې ګناهونه، ګانې بجانې، داسې څیزونه دې ساس کړي دي چې هغه ته شیر کول غواړي. مثال په طور ډېر خلک اکثر داسې دي سټیټس یې څوک پرېږدي د ګانو بجانو، څوک یو ګناه کې مبتلا دی، څوک بله کې. زه په تاسو بدګماني نه کوم، زه تاسو خیر طرف ته رابلم، ځکه چې دا بهترین انسان هغه دی چې څه ځان دپاره خوښوي هغه د بل مسلمان دپاره خوښ کړي. زه وایم چې زما ټول مسلمانانو حاجتونه پوره شي، دا په دې خبره باندې پوه شي چې دا زمونږ دا حاجات ولې نه پوره کېږي. اکثره مازه خلک رابطه کوي زموږ حاجت دومره وظیفې مو کړئ حاجت هم نه پوره کړي. موږ د حاجت سره سره ګناهونه کوو، موږ د وظایفو سره سره ګناهونو کې مبتلا یو، د رب نافرماني کوو. د دې ټولو حل صرف تاسو ته چې ما څنګه رجوع الی الله. رجوع الی الله مطلب دا ته ټول ګناهونه پرېږده او الله تعالی ته رجوع وکړه، الله تعالی سره روغه وکړه، الله تعالی سره مینه وکړه، د الله تعالی مه خفه کوه په خپل جسم باندې، په خپل وجود باندې، په خپلو اندامونو باندې، په خپله ژبه باندې، په خپلو غوږونو باندې. موږ ګناه ته ګناه نه وایو. په یو ګناه یي که نه، ګوره نن سبا یو ګناه دا د دروغ ویل، دې ته موږ ګناه نه وایو. دروغو نه موږ ګپ ساس کړی وي، ګپ مې ولګو. بله دویمه ګناه چې ده ګانه بجانه ټنګ ټکور، دې ته موږ ګناه نه وایو. غیبت کولو ته موږ ګناه نه وایو. نو داسې ډېر ګناهونه دي. مونځ پرېښودو ته موږ د سره ګناه نه وایو. لہذا کم انسان چې دې ګناهونو کې مبتلا دی، ګناه ته ګناه نه ویل دا کفر دی. لہذا د دې ټولو څیزونو حل چې دی د پریشانانو دا صرف رجوع الی الله دی. الله تعالی ته رجوع کوئ، الله تعالی نه توبه وغواړئ، الله بس زما توبه د آینده دپاره به ګناهونه نه کوم انشاءالله. چا چې الله ته رجوع کوي انشاءالله دا به خوشحاله وي، د ټول هغه پریشانۍ به الله تعالی ختموي بغیر د وظیفو نه. او که ډېرو وظیفې وکړئ او نافرماني ورسره د الله تعالی وي، نو محترمو بیا ستاسو حاجات نه پوره کیږي. الله تعالی مو توبې قبولې کړه، الله تعالی دې زمونږ هم ګناهونه معاف کړي.